السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملگرو والله جو کی چې جوړ او روغ رس ملگرو په دغه ویډیو کې وزن تاسو ته دروښه ما چې تاسو څنګه کولای شئ چې خپل نومان داسې سټایلش جوړ کړئ. تاسو ګورئ ملگرو کچېری تاسو په اردو یا په انګلیش وغواړئ چې خپل نوم داسې سټایلش جوړ کړئ نو بالکل یې تاسو په 15 منټه کې په ډیره اسانه طریقه سره جوړولی شئ. نو ملگرو د دې دپاره به زه تاسو ته یو اپلیکیشن دروښه ما د هغه لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن باندې هم درکړم چې هغه تاسو په ډیره اسان سره ډاونلوډولی شئ او په ډیره اسان طریقہ سر پر شش ڈیزائنوں باندې خپل نمونہ تاسو کلک کرے سی. نو ملګرو ویڈیو شروع کو دی ویڈیو شروع کے دونوں مخ کچیر تاسو مش ویڈیو لائک کړی نه ویڈیو لائک کړئ او پر شیئر بٹن باندې کلک وکړئ. کچیر تاسو مش چینل سبسکرائب کړی نه چینل سبسکرائب کی او په بیل آئیکن باندې لازمی اوکے کی. ملګرو د دې لپاره به تاسو د هایلایټ موشن باندې چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلک وکړئ. نو چې کله تاسو په دې باندې کلک وکړئ ملګرو تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي په دا پلس آئیکن باندې چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلک وکړئ. نو بیا به تاسو په کریٹ پروجیکٹ باندې کلک وکړئ. چې څنګه تاسو په کریٹ پروجیکٹ باندې کلک وکړئ بیا به په پلس آئیکن باندې کلک وکړئ. په دوم نمبر چې ټیکسٹ لیکلی دی په دې به تاسو کلک وکړئ. دلته چې تاسو هر نوم لیکل غواړئ هغه نوم به ولیکئ او دا فیټی چې کوم لیکلی ده په دې کې تاسو د دې سیز غټولی شئ. چې کله تاسو سیز غټ کړئ دا ریګولر چې کوم لیکلی په دې کې بالکل تاسو هر فونټ دغه خپل دغه ته ورکولی شئ. ملګرو دا تاسو وګورئ دا ټوټل فونټونه دي چې په کوم فونټ کې هم تاسو لګوئ خپل نوم هغه فونټ کې بیا تاسو ولګوئ. نو ملګرو چې کله هم تاسو داسې خپل نوم ولګوئ د دې مواده به بیا تاسو راسئ. په دوهم نمبر چې کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. سټروک راځي سټروک به تاسو انیبل کړئ. چې څنګه تاسو سټروک انیبل کړئ ملګرو په دا سټروک چې کوم بلیک کلر ولاړ دی دا به تاسو ګرین کړئ. چې کله تاسو ګرین کړئ ملګرو دلته به تاسو په دغه اندازه باندې دا 17 یا 18 داسې ودروئ. چې څنګه تاسو دا رقم ودروئ د هغه مابعده به بیا تاسو ملګرو داسې چل وکړئ چې بیا به دا کلر فیل چې کوم آپشن دی په دې باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا فین نشان چې کوم کښته دوم آپشن دی په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو دا پرسنټیج سو دی دا به بالکل تاسو ختم کړئ. چې په دې مابینج کې د خط کم دا سپین سټروک خط کې کم سپین سټروک دغه وینئ دا به ختم شي خالي سټروک به پاته شي. نو بیا به دا تاسو اوکې کړئ ملګرو. د دې دپاره به بیا تاسو څه چم وکړئ بیا به تاسو راشئ ملګرو په افیکټ باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په افیکټ باندې کلیک وکړئ ایډ افیکټ باندې به بیا کلیک وکړئ. نو دلته به تاسو دا ډراو پروجیکټ چې کوم دی ډراو چې کوم دغه دی دا باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته به تاسو د خپل خط یو څه دغه غټ کړئ. چې څومره هم تاسو غټوئ هغومره یې غټ کړئ. نو ملګرو دلته چې بیا کوم دا ډراوینګ کوي یعنې دا خط چې کوم روانیږي نو یو څه به په تسلي او په خوند باندې روان وي. نو دلته چې تاسو دا ولګوئ ملګرو بیا به تاسو په دا پلس نشان باندې کلیک وکړئ. دغه چې کوم لیکې دي دا به تاسو چپه طرف ته مکمل تر سو پورې ورسوئ. چې کله ملګرو دا تاسو تر سو پورې ورسوئ د هغه مابعده به بیا تاسو راسئ چې دا کوم خط پر کوم ځای ولاړ دی دا خط به تاسو راوړئ پایته. چې پایته م راوړئ بیا به په پلس نشان باندې کلیک وکړئ. بیرته به د هغه خط ورسته طرف ته دا لیکې راوړئ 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 چې کله هم ختمې شوې. نو ملګرو دا تاسو وکتئ دا موږ اوس اوکې کوو. چې څنګه موږ اوکې کوو موږ خپل خط وګورو په هغه انداز په ډیر شایسته انداز به دا رقم روان وي. نو اوس یې موږ رنګینوو څنګه چې دا قسم قسم باندې رنګین راشي. د دې دپاره به ملګرو تاسو راسئ په دغه نشان باندې به کلیک وکړئ او په اکسپورټ باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو اکسپورټ کې ملګرو دا لیکه به تر پایه پورې ورسیږي دا ستاسو خط به اکسپورټ شي بیا به سیو ټو ګلیری کړي. چې څنګه تاسو سیو ټو ګلیری کړي ملګرو چې سیو ټو ګلیری کړي ملګرو تاسو بیا په سیو ټو ګلیری چې څنګه کلیک وکړئ بیا به تاسو راسئ کین ماسټر به خلاص کړئ. چې څنګه هم تاسو کین ماسټر خلاص کړئ ملګرو د دې دپاره به بیا تاسو په پلس نشان باندې کلیک وکړئ او یو تاسو به یو بیکګراوند راواخلئ. چې کله هم بیکګراوند هر بیکګراوند تاسو سلیکټوئ هغه به سلیکټ کړئ دا به په دې اندازه ولګوئ. بیا به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ ملګرو په دغه لیر چې څنګه تاسو کلیک وکړئ په ډاونلوډ باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته به تاسو دا کم کلر چې دی
دا به تاسو اوکی کی د دې کلر لینک چې تاسو ته په ډیسکریپشن باندې درکوم تاسو د هغه ځای څخه په ډیره اسانه طریقه سره ډاونلوډ کولای شئ. دا به بیا ملګرو په دغه مابین نشان باندې کلیک وکړئ، فل سکرین بیا کی چې څنګه تاسو دا فل سکرین کی ملګرو دلته تاسو وګورئ او د دې سره برابر کی چې فل سکرین کی ملګرو د هغه مابعد بیا تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ، بیا چې کم هغه موږ نوم سیو کړی هالایټ موشن هغه به اوکی کی. نو چې څنګه تاسو دا اوکی کی ملګرو دا به دلته تاسو ته پر سکرین باندې راشي، دا به هم بیا تاسو په فل سکرین باندې راولي. چې څنګه تاسو په فل سکرین باندې دا راوستئ تاسو ګورئ ملګرو دا زه اوس په فل سکرین باندې راولم. چې په فل سکرین موږ راوستئ دلته به تاسو دغه کم زیات بلیک دغه چې دی دا به هم تاسو کاټ کړئ، دا وګوره دا موږ کاټ کړي او پاتې سو دغه کم کلر چې دی دغه هم زه زیات کاټوم. دا موږ کاټ کړي بیا به تاسو په دغه دغه باندې کلیک وکړئ، دا کم نوم چې دی په نوم باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته به راسي کورما کې آپشن باندې به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو دا انیبل کړئ ملګرو ستاسو خط به اوس قسم ما قسم راځي. نو تاسو وګورئ ملګرو ستاسو خط هر قسم قسم چې کم دی هغه رقم لیکل کیږي. داسې تاسې هر نوم لیکلی سي په هر انداز کې تاسو لیکلی سي ملګرو. که چیرې تاسو غواړئ چې دا رقم نوم موږ ولیکو یا د ټیکټاک یا سټوري دپاره، نو دلته د دې کې تاسو اډیو چې کوم دغه دي هغه هم تاسو ورسره لګولی سي، کومه ګانه غزل نعت هر شی چې تاسو ورسره لګوئ هغه هم تاسو دلته ورسره لګولی سي. نو ملګرو دا ډیر ښایسته نوم دی. نو بیا به تلته تاسو په شعر باندې کلیک وکړئ، چې څنګه تاسو په شعر باندې کلیک وکړئ دا به بیا په شعر باندې کلیک وکړئ، اکسپورټ به کړئ. چې څنګه تاسو اکسپورټ کړئ ملګرو ستاسو دغه کم دغه چې دی نوم چې دی دا به بالکل تاسو ته راواوړي او ډیر ښایسته انداز کې به جوړي. نو زه اوس تاسو ته په ګیلري درښکاره کوم، تاسو ګورئ چې دا زموږ نوم په څومره ښایسته انداز کې راغلی دی. دا وګورئ ملګرو زموږ هغه نوم لیکل شوی دی هغه په څومره ښایسته انداز کې ولیکل سو. دا تاسو په سټوري په ټیکټاک په هر شی په اسانه طریقه سره پورته کولی سئ. د ملګرو کوم چیرې ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره شیر کړئ، په نورو د ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو. الله حافظ.